خیال او فکر مې موجنا که هر یو رانه وجنې خیال او فکر مې موجنا په دې کې مې وطن تلوي تاوان لیدلی دی. زه ډېر غیر حاضر شویم په نارنج ګل کې او دغه شعر مې راوړی البته اوږد دی او ځینې برخې لوستل شوي هم دي مخکې، خو مخکې لا پوره تکمیل شوی نه و. ما ولسمشر کرزي ته لیکلی و، یوه برخه یو وخت لوستل شوې، اوس څه ګډ وډ غوندې دی، خو څنګه چې حالات ګډ وډېږي ورځ ته ورځ زما شعر هم دغه شانه ګډ وډ شوی. پردي زامن د هیچا نه خپلېږي، پردي زامن د هیچا نه خپلېږي، لالا د مرګ اجازه مه ورکوه. هلکه که بیا مې څوک په عذابوي ګور بیا یې نه وایم. پردي زامن د هیچا نه خپلېږي، لالا د مرګ اجازه مه ورکوه. زما به چوړي سوال ته مه کښېنوه، زما د مرګ اجازه مه ورکوه. تا به له ټولو خلکو وروسته وجني، د چا د مرګ اجازه مه ورکوه. زما ځنګلې په باروتو سېزې، زما په غر د زړه خوږېږي که نه، مال مې د لاړ شي په بلا یې وله، زما په سر د زړه خوږېږي که نه، ماشومان وږي له کورونو تښتي، په مازدیګر د زړه خوږېږي که نه. مشره وطن دې ټول سوری سوری کړ، اوس رواجونه رنګ په رنګ راځي، پردی لښکرې په ټوپکو سنبال، په سوله نه راځي په جنګ راځي، زموږ په دین او وطن لوبې کوي، ځکه مو وینې په غورځنګ راځي. اول مې مړ کړي بیا بخښنه غواړې، اول مې مړ کړي بیا بخښنه غواړې، اشنا دلیل دې څه دلیل نه دی، زه وجل کېږم دی دې غلی ناست وي، دغه وکیل زما وکیل نه دی، ستا په تندي به نښه ټینګه نیسم، لا خو مې مات د ټوپک میل نه دی، چې خپل ناموس په یرغلګرو پلوري. اول مې مړ کړي بیا بخښنه غواړې، اشنا دلیل دې څه دلیل نه دی، زه وجل کېږم دی دې غلی ناست وي، دغه وکیل زما وکیل نه دی، ستا په تندي به نښه ټینګه نیسم، لا خو مې مات د ټوپک میل نه دی، چې خپل ناموس په یرغلګرو پلوري، هغه افغان نه دی اصیل نه دی. لږ د بړستنې نه بهر راوځه، چې دا په کومه ډرامه جنګ دی، صلیب ککرې غواړي وینې غواړي، بیا په امت مسلمه جنګ دی، بش خو ستړی که په کور کې ناسته، د اوباما او اسامه جنګ دی. د دې کیسې درنه پوښتنه کوو، د دې کیسې درنه پوښتنه کوو، دا دروند لقب مارشال د چاله ورکه، د ملالۍ مزار جنډه نه لري، د ایوب توره ډال د چاله ورکه، نور انسانان په بوټانو ولي، د ستر غازي مډال د چاله ورکه. د دې کیسې درنه پوښتنه کوو، دا دروند لقب مارشال د چاله ورکه، د ملالۍ مزار جنډه نه لري، د ایوب توره ډال د چاله ورکه، نور انسانان په بوټانو ولي، د ستر غازي مډال د چاله ورکه. زما وطن د ویرې کنده ده اوس، زما وطن د ویرې کنده ده اوس، دلته مدام د بچو چغې راځي، بیا چا جومات په اور کې وسېزلو، بیا د امام د بچو چغې راځي، دا ککرۍ به څنګه نه شیندمه، چې مې د قام د بچو چغې راځي، نوره دنیا په خواږه خوب ویده ده، خو د اسلام د بچو چغې راځي. زموږ په وینو باندې ژوند تېروي، زموږ پاچا د سړي خور پاچا، منګه په یو رګ هم منلی نه دی، دی خو پردیو کړ په زور پاچا، د قام له کړیکو نه خبرېږي که نه، ای د هوس په نیلي سور پاچا، خپلې راتلونکي ته لږ فکر وکړه، درته به پاتې شي پیغور پاچا. د پارلمان وکیله سادې وزه، د پارلمان وکیله سادې وزه، ته د کرزي لالا سلام څه کوې، ته له تودې بړستنې نه راوځې، بړستن دې یخه شه ارام څه کوې، دا د بمونو شور دې نه ویښوي، په خپله خاوره او خپل قام څه کوې. د داسې سترې بلا مخې ته یم، د داسې سترې بلا مخې ته یم، وایي د ځان کیسه کې مه اوسېږه، که سېزل کېږي خیر دی ودې سوځي، نور د قرآن کیسه کې مه اوسېږه، زړې کیسې بدل شوي دي اوس، د ننګ ایمان کیسه کې مه اوسېږه، نورې نړۍ ته ترې خطر پیدا دی، د مسلمان کیسه کې مه اوسېږه. لالا لالا نه دې پوښتنه وکړه، لالا لالا نه دې پوښتنه وکړه، افغانستان سره دې څه کار و، که صلیبي جګړه دې نه کوله، د مسلمان سره دې څه کار و، که اسامه په توره بوړه کې و، وزیرستان سره دې څه کار و.
پرون د دوی د رقیبانو جنګو پرون د دوی د رقیبانو جنګو نن د روسانو د رقیب جنگ دی دلته تکبیر شي هلته کړي خیجی عجیبه چغې دي عجیب جنگ دی راځه چې لوړې ته شسیلې وکړو ستا د پوځي او د طالب جنگ دی که نړیوالې تروریزم بولي خو د اسلام او د صلیب جنگ دی ته هم پوهیږي چې وطن تباه شو ته هم پوهیږي چې وطن تباه شه زه هم پوهیږم چې غلام یما یوه جوړه جامې خوراکه راته لغړ راوتی له بګرام یما پاچا صاحب ګوته له ماشې لرې که زه د ولس یم زه د قام یما اور غورځونکو ته دې ووایه لږ سمه او غر درته خیرې کوي زما د قام خولګۍ له وینو ډکه هر مازدیګر درته خیرې کوي د باجوړ ګلونه مه رژوئ چې پېښور درته خیرې کوي ته وایې خوله پټه که غلی کښېنه ته وایې خوله پټه که غلی کښېنه زه وایم غږ زما ذات ښه دی زه وایم ننګ تباه شه قام تباه شه ته وایې همدغسې برباد ښه دی بس ته پردو ته ستړې مه شي کوه موږ سره فکر د جهاد ښه دی ته وایې خوله پټه که غلی کښېنه زه وایم غږ زما ذات ښه دی زه وایم ننګ تباه شه قام تباه شه ته وایې همدغسې برباد ښه دی بس ته پردو ته ستړې مه شي کوه موږ سره فکر د جهاد ښه دی اشنا له دې خبرې ځان خبر کړه اشنا له دې خبرې ځان خبر کړه دلته د سر د پاسه سر شته دی د وطن هره دره چغې وهي راشه په غېږ کې مې سنګر شته دی زموږ په خوله کې ژبه ګونګره ده نارې د الله اکبر شته دی لا بې امیره بې رهبره نه یو لا خو ملا محمد عمر شته دی